د دردیدو د پار درد لزړګې هم پکار دی د دردیدو د پار درد لزړګې هم پکار دی خود حالات د ستم مخنیوي هم پکار دی د دردیدو د پار درد لزړګې هم پکار دی خود حالات د ستم مخنیوي هم پکار دی د وخت استرګو کې چې خپل استرګې نه نباس د وخت پر سترګو کې چې خپل سترګې نه نباسي سړی خو ډېر دي خو یو داسې سړی هم پکار د وخت په سترګو کې چې خپل سترګې نه نباسي سړی خو ډېر دي خو یو داسې سړی هم پکار دی او چې وسلمو ظلمو ته یاد د منصور هم تازه کړي چې اوسنو ظلمو ته یاد د منصور هم تازه کړي داسې خودسره غوندې بل لیونی هم پکار دی چې اوسنو ظلمو ته یاد د منصور هم تازه کړي داسې خودسره غوندې بل لیونی هم پکار دی او چې کائنات یې د ښکلا رنګونه هم وویني چې کائنات یې د ښکلا رنګونه هم وویني دې ته له شوي ګلستان له سپرلی هم پکار دی چې کائنات یې د ښکلا رنګونه هم وویني دې ته له شوي ګلستان له سپرلی هم پکار دی او د رڼا ستوري خیر دی خپل محل له نور راکوز کړه د رڼا ستوري خیر د خپل محل نور راکوس کا خود غریب په کوره کې پلیتکې هم پکار دی د رڼا ستوري خیر د خپل محل نور راکوس کا خود غریب په کوره کې پلیتکې هم پکار دی زمونږ اوږې ډاکټر صاحب زمونږ اوږې د جنازو کټونو ستړي کړل زمونږ اوږې د جنازو کټونو ستړي کړل اوس غاسبانو له زاهد مرګې هم پکار دی زمونږ اوږې د جنازې کټونو ستړي کړلې اوس غاسبانو له زاهد مرګې هم پکار دی د دردیدو د پاره درد د زړګې هم پکار دی خو د حالاتو د ستم مخنیوی هم پکار دی.